تاسو ویلې چې ک دا لاس چې شل شي کله کله سړی ویل لاس کې بي خدم نشته ده یاد د سترګو نظر چیزی دا شان هم نو درته وایي چې کوم خلک های بلډ پریشر لري فشار پورته نو هغه خطر لري دې سره تړلې څه خبره ده بلې هو اصلا خپله دا مغزي سکته په دوه ډول ده یا د وینې نه رسېدل او یا د وینې رګونو چاودېدل لکه بله ما سره دا دوه رقمه لري چې بیا په دې کې به ډېر فکتورونه دي سن یو دغه فکتورونه هم جیک فشار ده نور فکتورونه هم لري مثلا د ډېر بخې ډاکټر صاحب درته چې دا تاسو ویلې کنه چې یا دا وینه مثلا نرسېږي یا هم رګونه چې چوي نو دا دوه په کوم حالاتو کې کیږي خمار ته ویل کنه چې دغه فاکتور لري کنه یا بعض ځینې عوامل لري چې هغې کې داخلیږي که مثلا دغه فاکتور وسي کیدای شي سبب د وینې د رګونو د چاودېدلو سبب شي او یا که دغه سببونه وسي کیدای شي د سبب د وینې د رګ د بندېدو شي چې هغه سببونه که وایې غواړې درته هغه فاکتورونه درته ووایم ورته وایم فاکتورونه مثلا یو هغه فاکتورونه چې د تغییر وړ نه ده لکه مثلا سن زیاتوالی د فاملي تاریخچه مثلا سابقه یو دفعه تیر کړی ده جنیتیکي عوامل اکثرا نارینه ډېر مصابېږي اکثرا چې تور جنس جل دري نظر سپینې ته ډېر زیات مصابېږي خو دا د تغییر وړ نه ده ولې ځینې فاکتورونه چې تغییر وړ ده هغه دا ده سن چې مثلا د زړه ناروغي د زړه مثلا سوری ده یا مثلا بینظمیګان د قلبي ده یا د زړه سکته چې کوي کنه د زړه والونه چې بندېږي یا تنګېږي د زړه والونه افات یا روماتیزم د افات د روماتیزم د قلبي دا ټول کولای شي د وینې امراض ده مثلا د وینې ځینې فاکتورونه زیاتوالی کمواله چې د وینې په لخته کېدو کې اغیزه لري چې که کم هم شي سبب دی کښین چې خونیزي مایسره شي یا د وینې تویدو او که چیرې زیات شي د بندېدو سبب شي او همدارنګه مثلا د سرطانونه د وینې دي کم خونیګانې دي او همشنن مثلا غیر دین د خپل د اویو عوامل مثلا چې کېدای شي څنګه خپل رګونه په ولادي شکل باندې یو مال فارمیشن یا سوی شکل ولري یا مثلا داسې چې یو قسمت دی راک یو پرسوب چې موږ ورته نورزم وایي یو قسمت کې پیدا شي او دا سبب دی چې وینه توی شي او همدارنګ ځینې فاکتورونه نور چې لکه جک فشار ده د شکر مرض ده سګرټ سکل ده عدم فعالیت فیزیکی ده د کانترسپتیف یا د مندواری ضد درمل همدارنګ نور مثلا د الکول سکل د دخانات استعمالول دغه ټول هغه فاکتورونه دي چې کولی شي چې ناروغ ته د سکتې مغزي سبب شي.